ګیدړه او ناروغه زمری. ونه و یو ښکلی ځنګل و. په دغه ځنګله کې یو زمری اوسېده. دغه زمری ورځ تر بلې زوړ او کمزوری کېده او نه یې شوی کولی چې د ځان لپاره حیوانات ښکار کړي. هغه له ځان سره فکر وکړ چې که د ځان لپاره خواړه پیدا نه کړي نو کېدای شي له لوږې مړ شي. زمري په هوسۍ پسې ډېرې منډې ووهلې خو یې نه شو کولی چې هغه ونیسي. هماغه و چې زمري د یو پلان په اړه فکر وکړ. هغه تصمیم ونیو چې وغار ته به ننوځي او قرار به هلته سملي او داسې به ښیي چې دی ناروغه دی. وروسته له هغه چې هر څوک د ده پوښتنې ته ورځي هغه به د ده ښکار وي او خوري به یې. دا چې زمری د ځنګله پاچا و هماغه و چې ټولو حیواناتو ته یې امر وکړ چې دی ناروغه دی. زمري له حیواناتو وغوښتل چې هلته ورشي او د ده وروستۍ خبرې واوري. ټول حیوانات د ناروغه زمري پوښتنې ته ورغلل. زمري امر وکړ چې یو یو به غار ته ورننوځي او د ده خبرې به اوري. دغه بد زمري خپل پلان عملي کړ او په دغه پلان کې کامیابه هم و. بیچاره حیوانات د زمري له دې ناکاره پلان نه و خبر. هماغه و چې د زمري په لومه کې بند شول. یو زیات شمېر ښایسته حیوانات د دغه زمري له خوا نه ووژل شول. یوه ورځ ګیدړه د ناروغه زمري پوښتنې ته ورغله. ګیدړه ډېره هوښیاره وه او د زمري په چال باندې پوه شوه. ګیدړه له غار نه د باندې لږ لرې د احترام په ډول ودرېده او له ناروغه زمري نه یې وپوښتل: څنګه زمری لالا؟ خو رښتیا درته ووایم نه یم ښه. دننه راننوځه چې له نږدې دې وګورم. مننه زمری لالا. ستا د اوسېدو غار ته راتلونکې لار باندې مې د حیواناتو زیات پلونه ولیدل. هغوی بېرته نه دي راګرځېدلي. زه به هم ډېره بیا کړم چې دغلته درننوځم. هماغه و چې ګیدړې خپل ژوند له مرګ نه وژغوره او پاتې حیوانات چې زمري نه و خوړلي هغوی هم د ناروغه زمري له چال نه خبر کړل چې هلته ورنشي. خوږو ماشومانو، له دې کیسې مو دا زده کړل چې دښمن همیشه دښمن وي. هېڅکله باید د دښمن په پستو او نرمو خبرو ونه غولېږو. ګرانو ماشومانو، خدای دې وکړي چې د ګیدړې او ناروغه زمري کیسه به مو خوښه شوې وي. اوس نو ماته اجازه راکوئ تر څو تاسو ته یو بل ښکلی کارټون جوړ کړم. د خدای په امان. بای بای.